ولی وی یسبح الرعد بحمدی والملائکة من خیفتی پاکی ذکر دی نو په دې اعتبار سره سورۃ الرعد وی بسم الله الرحمن الرحیم وقال ابن عباس كباسط كفيه الى الماء ګور له دعوت الحق تفصیل کو قرآن ذکر کوي ګرتا سورۃ رات وتا ته یاد ده د مشرک مثال ذکر کوي چې د مشرک بلنه د غیر الله د پاره دا بالکل بے سود ده او پاغي باندې هیڅ اثر نه مرتب کیږي کله ټول عمر چغي وي او د غیر الله د بلنې مثال داسې دی لکه احمد د کوی په غاړه ناشتي او په خپل خیال باندې دیتا د دې خپل تحیل په دی کوی کې د دې عکس دی تخکاری او دی چې دا خصوص سره د پکې ناشته ادي ورته چې دا وبل ګراوچته کا وبرا کاوي ګلاس دکا پوښوي نو کې دې بچو ځان مړ کی او هغه عکس دې ګلاس برته نشي راخې جوړه یو خو دې کې بخاری دا مثال ذکر کړي لکه اوس کا سراب بقیت یحسب الظمآن باء لکه صاحب عطش دې عطشان دې آپ فضا کی پاغه برېخنا باندې پاغه شګوګل باندې دوبو ګمانو کی او دې هغه خپل په ګمان هغه وبوته چې او بوراشه هغه وبد دې ته نشي راتله نو دغه څه د غیر الله مدد دې ته نشي حاصله او ځنې توجیه داس کوم خو ما پر المانی کې لیدل دا دې وبوته راشه او بوراشه نو هغه وبد دې ته نشي راتله او د دې دا आवाज وبوته نشي رسیدي نو معنا دا شو چې دې چاله بلی د دې आवाज هغه ته نه رسی او نه دی هغه مدد دې تر رسیدي شي ولی ان المیت لا يسمع خلاص خبره جګړه ختميږي میت چې کم دې کنه پکار بالکل نہیں سنتا ہے او دې کې دا ګوره قطعی مسله ده خو تاسو مليان په دې باندې پوهیږئ نه لا يسمع دعاکم قران وی ذکر شک نشته ګوره ها لا يسمع دعاکم مړ ستا پکار نه اوري ولو سمعوا مستجابوا لكم کہ داروسو دے سلام ملام خبری کنا هغه ځان له مسله ده خو په دې باندې ګرنه تاسو پويږئ په سمای موتا باندې نه چې کوم مثبتین دغه په پويږي فریقین په نه پويږي خپکیږي موږ وره تر دې چې بصائر کې مولا ډاګه هم لیکلې دي چې زما د عقیده ده چې مړې اره خبره دار څه نه وي دغه لیکل دي زما د عقیده چې مړې اره خبر دار څه نه وي مصیبت دا چې دا تاسو دا خبره واضحه کړی نه ده څوک مړی اوري او څوک چې مړی نه اوري خدا تاسو دا مسله کار کړی نه ده ورشي اختلاف چې دین هغه فقط په غدریو خبرو کړي قرن نعال کړي او بل سکی قریب بدر کی او د سلام کی دغه ګور دا درې خبرې د اختلاف دي درې دین علاوه هیڅ څوک ور قائل د سمای موتانه ده تاسو ته پوهیږئ نه په دې مسلې باندې اغیم نه وي چې مړی اره خبر اوري اما چې دلته نه دی اوريدي تعویلات کوو موږ او دا تعویل هر یو عالم حنفي کړی دی څه خبره نه ځان په پوهه کې ګورل فریقین په نه پوهیږي خپانه شوی مثبتینم په نه پوهیږي مانعینم نه پوهیږي از جنگ دې درې خبرو دي نور خو قائل نه کې نور څو قائل شي فتوا داسې بلګو چې ان شاء الله داسې لکه بکره چې بکره لراوه چې تصاویر باسي خیر دی ورته جنگ فقط په دې درو خبرو کې ده سړیا او دغه وجه ده چې شیخ د پنځپیرو د پندای په دوار چې دلته دې کې سمای موتا کې زو قائل موږ ته کافر ځکه چې معاول دي سمو چوال سرکار خبره وار جمعه ټول خراب کړ ها قال ابن عباس کا باسط کفه پشان د دون کې د لاسونو ها کفه مثل المشرک په دې آیت کې مثال د مشرک دی الذي عبد ما الله الا غیره هغه مشرک چې عبادت کوي الله سره د بل اله برنه کوي الله سره د بل چا کما سکا مثل العطشان په شان د مثال عطشان دی عطشان پیژنه د سکی الذي ينظر الى خيالي في الماء هغه څنګه چې د ګوري الى خيالي في الماء خپل هغه تصور ته پوبو کې یا څه کنه خیالي خپل فکر ته ګوره خپل خپل صورت یا خپل سوچ ته خپل فکر ته بوبو کې څنګه معنا بکی من بعیدنا
خپل فکر ته په اوبو کې د لرینا معنا څه شو لکه دې سراب ته وی چوبدي او دې وی چې اوبو راشه یا هغه کوئی خبره ده چې دې د کوئی په غاړه ناشته دې ته دې تصویر هغه فکر په اخکاری چې پکې څوک بابجی ناشته او پکې نتی ناشته او دې ورته आवाज کې وو یریدو او دې اراده کې چاہیه تناوله چې دې وبونه څه شی واخلي ولا يقدر او دې په دې خبرې باندې وقال غير او غير دا ابن عباس نووي سخر ذللا سخر په تذلیل سره وی مسخر کول متجاورات یو بسر جختی پڑوسی گاون گرائے متجاورات معنی کہ متدانیات یو بسر نزدی متدانیات دونوں نہ دے المسولات یعنی وقد خلت من قبل من مسولات یعنی العقوبہ سزاگانے امام بخاری واحدها مسولات مفرد نے مسولاتن دے ویل اشباہ والامثال اور مسولہ فماند اشباہ ہم شکل سجنا والامثال اور مثالن فمانی راضی وقال اللہ کریم الا مثل ایام الذین خلو من قبل انتظار نہ کی دی مگر پشان دا اگر رزو چې تیر شي دی په مخ خلق باندې نو دی وی خلو مثل ایام الذین خلو بس بمقدار سجنه بمقدار اے بقدرنا وكل شيء عنده بمقدار انا بقدر اندازا معقبات تشو کنا بلا مسئلہ لو معقبات من بین یدیه معقبات د تعقیب نه ده تعقیب د عاقب نه ده یو بل په پوندې پسیراتل الله د انسان حفاظت لپاره فرشتي مقرر کړی دي او دې ځکه فتح الباری لیکلي دي چې لس فرشتي دي هر انسان سره الله اکبر سه په تندیدي او سه په خلی دي او سه بر دي او سه یمین ته دي او سه یسار ته دي او سه قدام ته دي او سه خلف ته دي سبحان الله سبحان الله سبحان الله فتح الباری لیکلي معقبات معنی ملائکۃ فرشتي دي حفاظات مراد فرشتون حفاظا هغه نگرانی کوونکی تعقب الاولى منها الاخرى تعقب الاولى معنی راضی دړم بنو منها د معقباتنا الاخرى رستنه الاولى پسې رستنه راضی نو تعقب شو کنه تعقب منها تعقب الاولى سمانا راضی رستو دړم بنونا منها دغه معقباتنا الاخرى رستنه او رسو ان شاء الله تعالی راشي چې فرشتي دوه قسم دي کاتبین حفاظت چکم دي د لیل راضی په سار کې او د نهار راضی په سار کې نهاری مازیګر زی او لیلی مازیګر راضی ٹھیک شو کنه بیا په سار کې لیلی زی او نهاری راضی ومنو قیل العقیب د معقبات نه مشتق عقیب دی عقیب څه توي هر هغه چاته چې تاسو وی عقیب یقال عقبت فی اثره عقبت فی اثره ز لاړ اغي پسې دغه په اثر باندې لکه اوسره مخ کې لاړ شي ونه شو کنه لکه اوسره مخ کې لاړ شي او ته بیا ور پسې لاړ شي الکه ولې ته سبق ته خراب کړ تو عقبت فی اثره زمام وادو دغه وادو جاغه اغلار کلیتا معلوم کې لیاس شو ز عقبت فی اثری زما پسې روان شوم دا ته وی کنه المحال من العقوبت سزاګانه ها کباسد کفیل الماء بیا عبارت ذکر کوم کباسد کفیل پشان د وګدون کو د لاسونو د وبوتا لیقبض علی الماء چپوبو باندې قبضه وکي مانا اوبه پلاس کرا اوچتی کی رابیہ رسول راضی کنا احتمل سیلو زبد الرابیہ رابیہ مانا اوچت پرسی دلی زگونا دے دا رابیہ چلے دا ربا یربو ندے اور ربا یربو پماند زیادت رازی غارگونا اغا زگونا
اوچت پرسیدلی او متاعن زبدون او دارنگی زگون دی پاگا سامانونو باندی اوز متاع عام دیخوا متاع سامان تاوی پاگا سامان ستا لور دی کستا تبرگای دا او کستا گوتای دا گوتا نگوره ستا گوتای دایاستان بیل دی آد سووی که دا سپنوی که دا اسپنوی المتاع ستوی ما تمتعت به هر اغسی تو جتبی نفع واخلی تمتعت به جفاءن اچ جفاءن ختمی دن کی اس دیوی دا جفاء مشتق سن دے من بزان نوائے اجفاءت القدرو کتشو یعنی یخشو کٹوائے کلا اذا غلت چکل دا اخٹ کیگی فعلاها الزبدو او بیا په دې باندې را اوخی زګونا ثم تسكنو چې بیا داس یخشي سړشي فيذهب الزبد لا چې زګونا بلا منفعت بلا فائدې اب څنګه لکه مثلا عالم سعید موږ د چه پوخي او پای په کې ډیر واچي نو دا پایو له پاس دا چې دا خټکی زګونه خور چې خه خټکیږي نو زګونه په بال بوره او اگو پشان لپاره اجغه دا چاجو هغه گیس بند کی نو هغه زګونه داسې خطش چې ګوري نو بلا منفعت وي هغه زګ څه پیدا اس پیدا نه اج ګورګوړای وکړي ابو ګورګوړای ختم شي بس دغه مثال د مشرک مبتدی د ګورګوړای کوونکی بوړ کوي او چې مقصد لار شي بیا یې وقتی طور سره ګورګوړای وي بیا سوینا نمان یاد شو اجفعت القدرو عربو بچ کله چې پخاو چې خو نه پخاو کټوای به پخولا باغی به هغه او خټ کېدا او چې بیا باغ کې خدا اور به بند ک دا به سړی شو وی به اجفعت القدرو کټوای سړی شو ګورګوړای ختم شو اذا غلط کله چې به خټ کېدا فعلاها الزبدو او بخط په دې باندې زګ ثم تسكنوا فيذهب الزبد بلا منفعت فكذلك يميز الحق من الباطل دقس الله جدا کی حق د باطل دا المهاد کیا ستوي الفراش بچونا پی جانے تولائی یدرؤنا بالحسنات السیئہ معنی سنا یدفعون یدرؤون معنی سنا دفع کول یدرؤون بالحسنات السیئہ اللہ شیخ القرآن دا پنجپیر غریق رحمت کی سر ټول شیوخنا ډیر ناشنا معنی به کول څنګه معنی به کول تعالی رضی شیخ القرآن ترجمه یدرؤون بالحسنات السیئہ شرل کوي دی په بیان د توحید سره د شرک ناشنا ترجمه به کول الله اکبر والله حجیت فون معنی شو شرل درعته دفعته درعته یو سریبا یو شی دفع کوي درعته معنی څه شو دفعته درعته فيها درعته فيها سلام علیکم فرشتي بستا محل ترازی او پتا باندې السلام وي یقولو بالسلام علیکم پتا د الله رحمت نه و الیه متاب الی ارجو الی متاب متاب معنی توبتی الله ته زما رجوع افلم یئس ایدوینی دی خبر او د یئسو نا امیدی معنی راځي خو دلته په معنی دیکي علم یتبین یہ اس پماندی آدمی تابین سره دی بڑا عاشی په دې باندې باس کړي چې بعض علماء کرام فرمایي چې دا یہ اسو په معنا دا یتبینو ناراضي لیکن بیا امام موحشی دغه جواب ورکړي چې څوک دا یہ اسو په بیان دا په معنا دا بیان ناراضي دا دغه د علم قلت ده او چې څوک چې په یہ اسو په معنا دا یتبینو راضي دا دغه علم دغه د علم زیادت ده او زیادت علم حجت ته په ناقص العلم باندې قارعه داهیه قارعه تک تکانه معنا تک تکانه دا سي عذاب چې زړونه بدلو درځي اتایه لوی مصیبت فاملیتو الله مسما مولت ورک کافرانو تا او د عملیت مانس کی اطول تو
ما د دوی د غریب زمانه وګدا کړه اطالت معنی وګدا کړه من الملی تعملیت مشتق د ملیون نه دی اول ملاوتو او ملاوت والملاوتو او ملاوت وی ومنه ملینا او دی ملینا اول ملاوتو نسلی ملیان دی ملیان یاد ده تک سورتی مریم کې راځي واجرنی ملینا ويقال للواسع الطويل من الارض ملأ من الارض ويقال ملكي للواسع الطويل من الارض لپاره دغه فراخه اوګدیز مکتا ملأ من الارض اوګدز مکا لکه څنګه بیابانو میره ويقال من یاد شو للواسع الطويل من الارض ویلکیږي هغه فراخي اوګدیز مکتا څه ملأ من الارض اوګدز مکا یعنی میری خوش بیابانونا اشق پماند اشد ده اشد پماند سخت من المشقت اشد مشقت نه ده معقبا سورۃ اخلاص کے لا معقب لحکمی وہ شدید المحال اے معقب معنی شو مغیرنا د الله فیصله سو بدلون کے او تغییر راوستون کے پکې نشته ده وقال مجاهد متجاورات بیا معنی کې متجاورات جخت ا ټوکړي د زمکه گاونداري جخت معنی طیبها وخبيثها کرزمکه دي او خورنا کزمکه دي الصباح دا الصباح خو چې دی کنه دا بیان د خبيثها دی او په معنی د ردی سره دی وی سنوانون جوڑا وغیر سنوان او زان لام اوس معنی کی سنوان ان نخلتانی هغه دو کجوري چې د یو تخم نه راوځي دونه د کجورو کنه چې یو تخم نه را بار شي او اکثر یا درې سلور فی اصل واحدن د یو ذیلنا تخم یو دی او دغه نه یو بوټی راوته یا دو یا درې وغیر سنوان او سمانا او زان لا یعنی وحدها یوازی بما واحدن او دا تخم زرغونیږي په بو یو سره زمکه یو او به یو او اډو کې یو زم وطن کې اټ کا یو بمبته یو اورغینا کله درې ډکی راوشي کله یو راوځي بما واحدن څنګه كصالح بني آدم وخبيثهم وابو واحد ما شاء الله لکه وګوره کله كصالح بني آدم لکه د آدم اولاد کې نیکان اولاد آدم علیہ السلام وخبيثهم او بدکار او پلیت مشرکان اولاد آدم علیہ السلام وابو واحد کار یو دی الکه وب یو تخم یو او کله دوډ کې د یو نه کله درې او کله یو لکه آدم زمون د ټولو آدم زمون بابا دی کنه ټول علم ته نه پیدا دی نو آدم زمون د ټولو بابا دی او بیا کته په اولاد کې دای تخمونه دي تخم یو دی بیا اولاد ته ګورو علما دیندار صلحا او بدمعشان ډاکوان زانیان مشرکان منافقان اصحاب الثقال اورز درنی الذي في الماء ثقال معنی درنی معنی دوبونه ډکی کباسد کفی بیا راوړه بیا تحقیقی کباس کې من ید الماء د आवाज کې وبوتا بلسانی په خپل جبه ويشير له بيدی او اشاره کې دی وبوتا په خپل لاس فلاتی ابدن دا وبنشرات دې ته اس کلا دا شیل قران معنا وا کباس کفیل الماء چې دې خپل لاس نو وبوتا وړي او ایو بوراشه ولا یاتی ابدن هغه وبل چل ناراضي شیخ القران معنی دا واخا ډیر ناشنا معنی سالت اودیتن بقدرها سالت روانشی اودیتن کندی بقدرها په خپل مقدار او په خپل اندازا معنی غټ کندی غټ سیلابونه او وړي کندي واړو سیلابونه ولختي تملأ بطن وادن سالمنا تملأ چداو بډکی کی بطن وادن خېټه دا
یو کندی زبدن رابیا زبدن رابی سمانا زبد السیل زبد السیل زگد سیلاب ٹھیک شو کنا خبس الحدید یا خوبس الحدید دوار ویلے شي ٹھیک شو کنا خوبس الحدید یا حبس الحدید اغا زنگ د اسپنی والحلیتی وحبس الحلیتی اغا زنگ د سپینو د سرو معنی باندې پوښی کنا دا تا وګتم خبره را لکه د باطل او د حق کسر حق دی او پاری باندې خیره باطل دی هغه په لپاس وی خو یو وخت پوری وی چې د لوهار بټه ته دن شي انو اصل پات شي او خیره لاړ شي دغه کله کله چرچه د باطل وی زور وی دباو دبو وی واخر باطل په شان د زګ والوزی او حق په خپل ځواني ټیکاو پاتې شي باب قوله تعالی الله یعلم ما تعمل كل انثى الله پیجن هغه شی چوچت یاري او ماده وما تغيظ الارحام هغه چې کمی رحمنا د خپل نیټونه غیظا بما نقصا وبي قال حدثنا ابراهيم بن منذر قال حدثنا مان قال حدثنا مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وفاتيح الغيب خمس د غیب چابيان کنجان سدي درې دي غیب چابيان پینځه دي یا من خزانی د غیب پینځه دي لا يعلم الا الله دې د الله نه چاته پته نشته دي څنګه لا يعلم ما في غد الا الله سبانه خبرې به درب نه بل چاته پته ولا يعلم ما تغيظ الارحام الا الله او نه ده په پاغسی چې کمی رحمونه د مادود خپل نیټه نه مگر یو الله ماندا شویل کستا بچي د مور په خېټه کې پښپګو میاشت راځي یو کې د شپګو نه مخ کې په دعا او په درې او په یو راو ورته ناقص شي یا تغیظ معنی جسم دی غټېدل د جسم او کمیدل دی ولا يعلم متاعات المطر الا الله احد الا الله او دا چاته پته چې باران بکله وریږي ولا تدنفس بأيرزن تموت او دا چاته پته کې په کله دې مري ولا يعلم متاعات المصات الا الله بسم الله الرحمن سورة ابراهيم قال ابن عباس هادن داعن لكل قوم هاد هر یو قوم د پاره هادي دي دلته معنا شو داعن هدایت په معنی دعوت شو شیخ القرآن متوي دا حل شو ولكل قوم هاد داعن وقال مجاهد سديد يعني قيح ودم سديد په معنی څه قيحن سشه زوي ودمن وینه وقال ابن عيينة اذكروا نعمت الله عليكم یاد کړه الله نعمتونه چې پتا سو کړی دي آیات الله عندكم نعمت الله آیات الله آیات په معنی نعمتونو سره ده و ایامه او دغه اغرضی وذکرهم بایام الله نو د ایام الله په معنی احسان مرادي ایام الله په معنی اغرضو د عذابونو د الله طرف نه چې په قومونو راغلي دي وقال مجاهد من كل ما سالتموه الله تعالی درکې د ار غسینه چې تاسو غواړئ سالتم ما سو رغبتم الیه فیه چې تاسو ورته ذوق پیدا شي پاره کې ٹھیک شو کنه ذوق پیدا شي تبغون وجا یا یبغون وجا یعنی معنا یلتم بسم الله وجن لټی پاره کې کوګواړي وایستاذن ربکم امام بخاری تعذن د اذاننا فما ذسوی اعلمکم اذنکم وایستاذن ربکم کله چې خبر کړی تاسو رب تاسو عثمان اعلمکم شو اذنکم ردو ایدیم فی افوایم دې سلور ترجمه دي امام بخاری یو کوي ردو ایدیهم معنا ګرځي دا مشرکین خپل لاسونه فی افوایم په خپل خلوقی کنه یو دا چې ګرځي دا مشرکین خپل لاسونه په خپل خلوقی چک لګي یغزون علیکم الانامل من الغیظ من هذا مثل کفوا عما امروا به دا مثال دی دا چې بندول دوی
د هغه سیز نه چې دوی ته امر شوی دی نو دینه معنا دا شو بل معنا چې د پیغمبر په خلی لاس غړو چې مسله بنا بیان ہے یا خپل په خلی لاس غړي اشاره دا خبره پرې مقامی ادریدل زما معنا حيث يقيم الله بين يديه کله چې الله بده ادری پرز د قیامت ځان ته مخامخ من ورائه جهنم یعنی قدامه لكم مخکې دینا لپاره تاسو وځګ لكم تبعا دوی تاسو وفادارو شیطان دوی که دوی تاسو تابعدارو واحدها تابعون دا تابعا جمع دا واحد تابع دی مثل غیب و غائبنا تیجو کنا لکا غائب او غیب غیب او غائب یو مانا دا بمصرخیکم فریاد درستاسو یعنی استرخنی استغاثنی لکه تو فلان استرخنی مانا سوچو فلان استغاثنی زما امداد وکم یستصرخو امداد کئی دی چگا وی دیتا مانا مینا سوراخ یسترد سوراخ نہ دے او سوراخ وی لکی آواز او فریاد تا ولا خلال او نشتا زمر گرتیا مصدر خاللتو خلالنا دا خلال مصدر دے دا خاللتو نا او خلال مانا دوستی ويجوز ايضا جمع خلت وخلال او دارنگی دا خلال جمع دا خلتن دا خلتن وخلال اجتصت جو اٹک شی زنی زرغن شی استوصلت مانا دا اوچت شی باب قولی تعالی کشجرتن طیبہ مثال دوی پشان دا بوٹی پاکیزہ اونی پاکیزہ اصلها ثابتن چې جړې دیاري پزمکه کې خخې دي و فروا فی السماء او ډالې بر اسمان ته دي تو اوتیو کلا کلهین او ورکی د خپل میوي بار وخت کې حکم در افسرا او دا بوټه سي شه دي نو دلته خو کجوره ده لیکن فتح الباری او دارنګ نور کتابونه وجاء فی لغه فی حدیث ضعیف الجوز الهندی وقال ابن عباس الجوز الهندی او دینه مراد جوز هندیم کې دی شي جوز هندی پیژنې ورنه چې تا چر راوړي دي جوز هندی څه دی ودا غزان دي کنه دا تانه دی غزان موږ باندې خوري پرون ډیر خوښتو دا جوز هندی دی او دام چې دی نو دی دا ګور د انځر دا بوټي دا چې دی دا سږي ورته دا غوز بوټي چې دی نو دا ډیر مضبوطی زم په وطن کې د کټ اخپې دی نه خلک جوړي او پانم دغه داسې د فیدامنه دا زرانی په خلی کې وجوي نشونډي سری شي بیا ذکر طالب بخاری ورته پریږي دا خیال ورته کنه او کې هغه په هغه شکرې پټونه چي دي هغه پوښي هغه نه دنداسه جوړيږي هغه تمره قیمتي ده چې په حکومت کې خرڅول منع دي راوړې نشي کنه او غزان اغوز دي هر زمانه کې خورل کېږي نو د یو کال غزم کور کې پروت یم خورل کېږي په کله هین باذن ربیا لیکن مراد کجوره د خای جوز اندیم لیکل دي وبي قال رسول عبيد بن اسماعيل عن ابي اسامه بن عبد الله رضي الله عنه عن نافع عن ابن عمر قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم من نبي عليه السلام سره فقال حضرت ماتوي اخبروني بشجره خبر را کې مال په یو بوټي تشبهو چې دا مشابه وي او کر رجل یاداوي اخبرني بشجره تشبه المسلمه یاوی اخبرونی کر رجل المسلم بشجره کر رجل المسلم دا شک راوی دیکھا تشبه المسلم دے یا او قال کر رجل المسلم او دلتا کو تردد سره دے او 819 صفحه کې بلا تردد ہے تراوانو 819 وای عجیب کار 819 ادا سی دیکھا دا ګونه مینس کې سنټر کې و باب برکت النخلۃ سبحان الله باب د بیان د فیدو د کجورو 819
وبي قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا محمد بن طلحه عن زيد بن مجاهد سمعت ابن عمر النبي صلى الله عليه وسلم قال ان من الشجره شجره تكون مثل المسلم وهي النخله ذکر تردد لا يتهات ورقها چې نغور دیږي دغه پانی ولا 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 سوشو درې ولا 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 او نغور دیږي ولا نغور دیږي ولا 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 مالکی معنا دا اول لا يتهات ورقها نغور دیږي دغه پانی ولا فئها نختمیږي دغه سوره ولا ثمرها نختمیږي دغه میوي ولا نفها نختمیږي دغه فیدی دا لا اختصارا ویخا لا ولا ولا لا فئها ولا ثمرها ولا نفعها ولا قطعوي کنا تؤتي كل حين ورکی دا میوي هر وقت مناسبه کې دا خدای لګ وخت مناسبه کې قال ابن عمر فوقع في نفسي ابن عمر زما په ذکر ال چنا نخله دا نخله دا ورته ابو بکر عمر چې ما ولید حضرت صدیق اکبر سے او عمر سے لا تکلمانه چي خبر نه کولی فکریت ما بدګم وګنل ان اتکلم چې خبر وکوا فلما لم يقولوا شيئا ارکه مشرانو خبره وما لسکو نکړه قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ین نخلتو دا نخله دا کجوره ده کنه او دې کجوري مثال مسلمان سره ول ور کړ دې ځکه د هر ګونه کې درې صفاتونه یو صفات ویخ زیلا بل صفات تنا دریم صفات پانی دغه سي ایمان د دریو خبرونه عبارت ته زیلا تصدیق قلبی شو تنا اقرار لسانی شو شاخ اعمال جوارح شو نخلاص شو خبره فلما قمنا ارکش من مجلس پاسلو قلت لعمر ما پلات یا بتا اے بابا جی والله لقد كان وقع في نفسي را پر ذکر دا خبر راغله چنا نخلا کجوره دا فقال حضرت لا رات ما منا كان تکلم ولې بیا خبره تاونه کوي انت تکلم پکاوته حزبره قال لم اراكم تتكلمون كنا ما چې تاسو دې ته خبر نه کولی نو فکرت انا اتکلم ما تزم بدخ کار شه واقول شيء ما فکرت ان اتکلم وکرت ان اقول شيء څه خبر وکما قال مروي لن تكون قلتها بچیا چې چرتا دا خبره کړې کنا نو احب الیا ان کذا وکذا کذا وکذا دنیا و ما فيها اغه تکسر ساوري چې خان دي باب قولی تعالی یثبت الله الذين امنوا بالقول الثابت الله دې مضبوط کی وای کلک ساتي الله مؤمنان لرا کلک ساتي الله هغه چاله چې ایمان راوړ دي هغه وینا کلک د توحید وخت د مرګ او په وخت د ځن کدن او په وخت د سوال د قبر الله دې مسردا څخه قسم معاملو حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة قال بني القمة بن مرصد قال سمعت سيد بن عبيدة عن البراء بن عازب رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال او فرمایا المسلم مسلمان دا مشکات کې دا حدیث تعویل دی الته بیا دا زی باندې نه پوي دلته ځان به پوکا اذا سئل في القبر کله چې دین سوال په قبر کې شي یشهد ان لا اله الا الله دې گواہی کوي په دې خبره چې لایق دی باز یو الله دی وان محمد رسول الله فذلك قوله يثبت دا جوړیږي چې دې نه په قبر کې تاسو کې نو دې بد الله د توحید گواہی کوي او دې بد پیغمبر د رسالت گواہی کوي نو فذلك قوله تعالی دا قول د الله دی دا قول خدای الله نه دی معنا بکې فذلك دا اتيان بالشهادتين مصداق قوله تعالی فذلك دا اتيان بالشهادتين مصداق قوله تعالی دا مصداق د دې قول د باری تعالی دی یثبت الله الذين امنوا بالقول الثابت في الحیات الدنیا وفي الاخره باب قولی تعالی علم تر الذين بدلوا نعمت الله كفرا امنګه چې تاسو چې علم طرف مان د رؤیت قلبی دی رؤیت عینی نه دی او موږ دا په باندې بیا په سورۃ ال بقره کې دلایل ذکر کړو بخاری په یو ټکی کې ارته خلاص کړو
وی علم ترى آیتانی دی کتلی خلمانه کې تانی کتلی په طرف داغه چا چې بدل کړی دي زمانه نعمتونه د توحید په کفر سره بخاری علم تعلم ماذا علم ترى رؤیت بصری مراد نه دی رؤیت قلبی مراد دی کقوله علم ترى کیف علم ترى الذين خرجوا معنا دا شو چې دلته علم ترى په مان دی علم دی علم ترى کیف فعل ربک علم تعلم شو علم ترى الذين خرجوا خو چې کوم ځکه علم ترى دي مراد وتن رؤیت قلبی وی لا رؤیت بصری علم تعلم باعلامی لك عظمہ شیخ کیا تو نے غور نہیں کیا تھا البوار الحلاک بوار مانا حلاکت بار یبور بورن مانا بار یبور بورن نصرن وی قوم بورن حالکین بور مان سو وبي قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو عن عطاء سمع ابن عباس علم تر الذين بدوا نعمت الله اتا غون ذکر پا خلقو چې بدر کړ دي الله نعمتونه په کفر سره قالم کفار عالم مکه اوسمه 3 منټه پاتې کو بس